बहा है दिल आजमाया तो डरना लगा है, दिल का जुनू जो रगों से बहा है, दिल आजमाया तो डरना लगा है। नहीं खौफ कोई भी दुश्मन का हमको, नहीं मिलने देंगे यूं धरती से गम को, नहीं मिलने देंगे यूं धरती से गम को। الخدمت آغوش پشاور کی د جشن آزادی په سلسله کې یو تقریب منعقد شو. د دې پروګرام مشر میلمه د الخدمت فاونډیشن صوبایي صدر خالد وقاص چمکنی وو. د سوشل ورک ټیم شاهد بلال هم په دغه موقع موجود وو. په دې موقع پرچم کشائی هم وشوه. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج 14 اگست جشن آزادی کا یہ پروگرام، یہ سرگرمی آغوش پشاور میں آغوشین کے ساتھ اچھا لگا. پرچم کشائی کی تقریب میں اور ان بچوں کے ساتھ جو پاکستان کی ترقی کا عزم رکھتے ہیں اور انشاءاللہ یہ ایک اچھا اثاثہ اور بہترین مستقبل ثابت ہوں گے پاکستان کا. الخدمت آغوش کی طرف سے ان بچوں کے لیے اس طرح کے مواقع پر حب الوطنی، پاکستان سے محبت، اسلام سے محبت اور اس طرح وہ تمام کام، اچھے کام جو کسی طرح بھی ایک گھر میں بھی ایک ماں باپ والدین اپنے بچوں کو دکھا اور سکھا سکتے ہیں، ان تمام امور پر الخدمت فاؤنڈیشن اور آغوش کی نظر ہے. اور یہ آج کی ایکٹیویٹی بھی دراصل ان بچوں کو یہی سکھا رہی ہے کہ انہیں پاکستان کا مستقبل بننا ہے اور پاکستان کی باغ دوڑ انہوں کو سنبھالنی ہے. اور ساتھ ساتھ ان بچوں کو یہ ساتھ بھی دلانا ہے کہ ہمارا پیارا پاکستان بڑی مشکلات اور قربانیوں کے بعد آزاد ہوا. 74واں جشن آزادی ہم منا رہے ہیں. 74 سال ہو گئے پاکستان کو. انشاءاللہ یہ قیامت تک تابندہ اور چمکتا رہے گا اور یہ دنیا کی قوموں میں بڑھ کر ایک کردار ادا کرے گا. تو انشاءاللہ یہی عزم ہے آج کے آغوشین کا، ان بچوں کا. اور ہم چاہیں گے کہ اس طرح کی سرگرمی آپ سب لوگ ہمارے ساتھ شریک ہوا کریں تاکہ یہ بچے آپ سے جذبہ لیں اور انسپائریشن لیں. سوکانو سوشل ورکر ټیم پریزیډنټ کوم، شاهد بلال مې نامه ده. موږ د خالد وقاص بای او د آغوش کوم فاونډیشن دی د دې موږ ډېره زیاته شکریه ادا کوو چې موږ له یو موقع راکړه. دوستانو جشن آزادی حوالې سره مونږ چې د هر قسمه تقریبات اټینډ کړي دي. نن چې مونږ کوم آغوش کې دا زمونږ کوم چې یتیمان ماشومان دي او دې سره مونږ کوم یو څو لمحې تېرې کړي، تاسو په لای کې نو کې چې مونږ ډېر زیات جذباتي شو. مونږ د آغوش د ټول فاونډیشن د خالد وقاص بای د ټول ټیم مونږ ډېر زیاته شکریه، بلکې ټول الخدمت فاونډیشن مونږ شکریه ادا کوو چې هغوی دا یو ډېر ښه سوچ وړی دی او دا زمونږ چې کوم قیمتي مستقبل دی دا د ضایع کولو په ځای باندې دی چې دی یو ښه پلیټفارم ته راوستو. زمونږ دا امید دی چې دغه ځوانان چې دی دا به د پاکستان انشاءالله قیمتي اثاثه جوړیږي. نن زما چې کوم دا څو لمحې دلته تېرې شوې زه دا به زما د ژوند ټول نه قیمتي لمحې وي. زما یقین دی چې انشاءالله د خالد وقاص بای د الخدمت فاونډیشن د آغوش کوم دا سوچ دی دا به انشاءالله چې خدای پاک مخکې بوځي او دې کې چې هر څوک امداد کوي، هر څوک تعاون کوي، دا ډېره غټه خبره ده. زه په دې باندې ختمه کوم. زه اکثر د یو خبره کوم چې د خپلو بچو غم چې دی دا هر انسان کوي، بلکې ځناور وګورئ هغه هم د خپلو بچو غم کوي. اصل سوچ، اصل انسانیت چې دی د بل د بچي سوچ دی او هغه چې دی آغوش په کومه طریقه کوي دا دنیا یو مثال دی. د آغوش ماشومانو ملي ترانې هم وړاندې کړي. نیمه سبحان، چمکني ټي وي، چمکني.